سورہ انفال وئی ایک ددی پسر کے انفال ذکر دے نو ټول صورت انامول چې په نوم د سورہ انفال سره تسمیه د کل شو په اسم د جز سره دا صورت په اعتبار د حالت جمی سره اتم صورت تے او بے اعتبار نزول دے اتیایم صورت تے سورہ بقرہ نرستو نازل شوے دے اغا و اتیایم و دا اتیایم دے دا دی صورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو هذا بصائر من ربکم مخ کے ذکر راغ پا صورت کی چدا بصائر دی دی جانب در رب ساتھ وہاں ہونا بیان بصیرت خاصت فی احکام الغنائم دلتا بیان دا بصیرت خاصہ دے پا احکام دا غنائموں کی واما التوحید و رسالت والمعاد ففی کل صورت پاتش توحید رسالت معاد دا ہر صورت کے داغے ذکر را دی دی صورت موضوع بیان دفعات القانون للجہاد بیان د دفعات د قانونی جہاد دے د قانون جہاد د پارا تقریباً 11 دفعات دیت ذکر کی گی ورفع الاختلاف فی تقسیم الغنائم اور پورتکول د اختلاف دی پر تقسیم د غنائم دی غنائم پر تقسیم کے غزوہ بدر کی سے اختلاف پیدا شو زوانانوی جہاد منکڑ دے بوڑھاگانو المنکے منساتلی دی منگم حقداریو دغ اختلاف دا پورتکولو داغ ذکر راضی پہ دی صورت دنو منیرو کو خلاصہ رفع الاختلاف فی تقسیم غنیمت بدرین رفع اختلاف دا پر تقسیم دا غنیمت دا بدر کی والترغیب الى التقوی والاصلاح اور ترغیب دے تقوی تا اور اصلاح تا وبیان الوجد المحمود اور بیان دا وجد محمودہ دے وإشارة إلى مسألة الإيمان بالموافات یو مسئلہ دا ایمان بالموافات یو سڑے با انمو من حقاً وہی کانم انشاءاللہ بوئی دا دی مسئلے ذکر بومراش وبیان بعض الانعامات فی غزوة بدرین اور بیان دا بعض انعامات دے پا غزوة بدر کی والنصر الحقیقی من جانب اللہ تعالی حقیقی امداد چی دے داد جانب اللہ نہ دے ونزول الملک سبب ظاہری اور دا ملائکو رکزول دا جہاد دا پارا پا غزوہ بدر کے دا سبب ظاہری دے کنی چا اللہ ہوئی شکس نو شکس پہ بس دا دا دی رکو خلاصہ دا بسم اللہ الرحمن الرحیم یسألونک عن الانفال سوال کی دی دا تاسونا دا انفال متعلق انفال جمع دا نفل دا نفل مصطلح واغت ہوئی کہ بادشاہ اعلانو کہ من قتل قتیلا فلو سلبہو داغا نفل دے ودل تمراد دا انفال لغنائم مراد دی قل الانفال للہ والرسول طورتے کہ انفال دا اللہ دا رسول دی کہ اللہ رسول پدی کے سہ حکم کئی نو بس آغا بتاسو منائے دا اللہ رسول دا حکم دے چکم دا سرحدے دے اسلام نہ تیر شی کسو پخیموں کی بھی کسو مباشر دی جہادی ٹول حقدار دی پکے ان کنتم واسیو ذات بینکم فتق اللہ نہ یری گئے واسیو ذات بینکم اصلاح قیدن فساد پا ما بین خپل کی لفظ ذات کا لم خمرہ دی اصلحو بینکم واتیو اللہ ورسولہو اطاعت دا اللہ دا رسول اللہ کہے ان کنتم مومنین بشرطی کتا سے مومنانی ان منزع دا ذکر له جلت قلوبهم دا وجد محمود دے مومنان اغدی چکل ذکر دا اللہ اوشی دا خدای نمراشی دا خدای کتاب اوری
وجلت قلوبهم اترچی کړو دونو کې یاره پیدا شي بدن ذکر شي اقشعرارا تقشعر جلودهم یخشون ربهم بدن ذکر شي وإذا تعلیم آیاته پہ آیتونه د الله پاک ذات ایمانی ذاتی کی ایمان پہ اعتبار مومن بھی سرا علی ربنا توکلون او پرب باندې دي چې کوم نه توکل کوي الذين هغه کسان یقیمون الصلاة داغه کسان دي چې دیو درې مزلره په خپل اوقاتو کې په خپل آداب سره بارغ منفقون اج دي ترې ته خور کړه ما ور کوي من تبعید پر ټول نو ور کوي صحیح ور کوي اولئکم الحقا دا مومنان دی په حق باندې یو انا مؤمن حقا انا مؤمن ان شاء الله بنوي کدا شک دی کی اشاعره وی شوافی چې خاتمه پتہ نه لګي المؤمن ان شاء الله بوي لهم درجات عند ربهم اجازت من رب دی باندې مغفرت ورزق کریم او رزق مکرم کما اخرج ربک من بیتک لکو وی ستال رب تا د کورستانه بالحق په حق سره ان فريقا من الملکارهون یو فرقه د مؤمنان نبد غلون کو چرمو خو مقابله د عیر سره وا او دل طرف پس نفیر راغه جرار لخر راغه جادو فی الحق مجاهد په حق بعد تبینا چې دا ظاهر چې کانما یساقون الى الموت لقدی روانو لشو مرته دا روان لک مرته دا درغل خلق منذرون ادیکو احدى الطائفتين اغو تار سرواد کا اللہ دیو دو ڈلو یا عیر یا نفیر انہا لکم دا بستاتی وتودونا و تاسو دوست گنو ان غیر ذات شوکت تکون لکم چی اغا طائفہ چی غیر دا صاحب دا شوکت نہیں چغا چی کم دے عیر دے قافلہ دا تکون لکم دا استاسو دا پارشی وید اللہ حق الحق بکلماتی رأی اللہ پاک کی احقاق دا حق بکی مقبل سرا ویقتدى بالکافرین او پری کی جڑ دا کافران دیو قافلہ را روان ہوا ابو سفیان داغی مشرو بیا دلتا نبی سامے پس کسانو لیگل ال تک کی اگر سوال جوابو کلار بدل اکڑا او سوال جواب اوکا چتاسو قل مال رو رسے او مسلمانان چی دیدہ مقابلے لرالن التبو جہلو لگے جرا لخر تیار کو بیا گو تا سوال جوابو کو چتا بچو ما اگر وینا اس من وزودم میں نے استیصال بکو بیقندی بے کو پا دیر شوکت تیرا روان شو زان سر شراب راوڑیو شراب نوشی بکو جشن دا فتح بمناو زان سر زنانہ راوستوے اگر چدے مغنیات سرود گری کہ منتبا سرود وئی جشن دا فتح بمناوی دیر لوی پا تکبر و غرور کے راغلیو اللہ پہ انقلاب راوستو پا زید دی چی پا دی شراب دی مرک پیالی پہ او گرزے دی پا زید چی اغی وربانے چی کم دے اشعار و خوشالے لے دے ویری وربانے او کو پا دی چی دی مناسی سال دی استی سالو شو او یا تینا قید تی راوستے شو سنادی دا قریشو او یا چی دے قتل شو انور شکس خوردہ چی دے دا واپس شو لیحق الحقا دی دا پارا چی اظہارو کی اللہ دا حق تل باطل اظہارو کی باطل دا بطلان ولو کرہ المجرمون اگر کا مجرمان دا خبر بد گنی اس تستخیصون ربکم تاتو طلب دے امداد کو دربنا فاستجاب لکم تاتو پارا قبول کا اللہ پاک دا سوال دے استغاثی انی بانی ممدکم جستا امداد کم بی1000 ملائی پس ذرو سرد ملائکونا مردفین یو بل پسی برا روانی ما جل اللہ بشا مگر دا امداد مگر خوشخبری دا کنی دا اللہ دی تاہم ضرورت نو ولتطمئن قلوبکم لتبشروا به چتاز بدے بشارت حاصل کے ولتطمئن قلوبکم او پا دی سر مطمئن شستاتو رونا ومن نصر الا من عند اللہ ند امداد حقیقتا من جانب دا اللہ ند ان اللہ عزیز حکیم اللہ صاحب دا عزت او دا حکمت تی از غسیکم النعاسا دا دویمر کو شروع کی گی دا سورہ انفال مخ کے بیان دا بعض انعاماتو امداد دا ملائکو اطمینان دا رونو خوشخبری اور دلتا بیان دا بعض انعاماتو دے لکا نعاس
پر کالی شو پائیں پا موقع د جنگ کے د دیرو کو خلاصہ بیان الدفعۃ الاولی من دفعات قانون الجہاد بیان درو منع دفعی دے د دفعات د قانون جہادنا من الاستقامتی فی مواطن الجہاد د مواطنوں د جہاد کے استقامت چلتا و مستقیموں سے مطمئن بہو سے اور فرار بن کے دخت بن کے ودفع سے شیطان فی قلوب المومنین المجاہدین ودفع و سسود شیطان پڑھن مجاہدینوں کے مومنانوں کے واق مخالفت رسول علیہ السلام عاقبت مخالفت رسول علیہ السلام و تذکر ما بعد الموت پنور کول پست موتنا پاغ واقعاتوں و تعلیم طریق الجہاد اور تعلیم د طریقی د جہاد وان الاعتماد علی اللہ فی کل وقت اعتماد پا اللہ دے پا ہر وقت کے لعل الفئت نہ پڑا باندے وان رمی حقیقی من اللہ تعالی رمی حقیقی جدا دادا اللہ طرف ندا اگر کہ ظاہری دادا نبی علیہ السلام دلاسم ذکر کماسار چی مرتبو پا دا رمی باندے اگر دا رمی عبدی کار نو اگر رمی الہی وکنو اذ غشیکم النعاسا او تاتوانی ہاتو کرا پرکالے امنتن منہو دا بدل دے دا نعاسنا خود صفت راغ امنتن کائنتن منہو دا جہاد دا سے امن دا سے پر چا امنو دا اللہ دا جانبنا وندل الغیس اصحابی چناس کی تورا پرکال بشم تورا بران پہ ہوتا بیان بناتا دا پرکالی چی رای دا خوب دین اطمینان کی رای یری بندل خوب چتا ورزی بیا دی چکم زیبان رالل اگا چکم دے شگلوڑو داغی آزے مٹینو دلتا اوبو انتظاموم نالتا ای سر اوبو میں غومی قبضہ کری دھیتان بوسو کتاسو پا حقوے خزے بدن آگی غستو شگلوڑے زید اخپی پا کے خخیگی داغی اکلک زیدے اوبو مغی سردی داغی متعال اللہ فرمائی پیلا بارانو شو خلق مسکونہ ڈکرل خی انتظام اوبی جمع کلی اگر چکم داغی اغاس مرٹین اغا خیدان شو سڑے بپ کے خیدو دا دی شکا پدے کے ناستا او الہ دا جم کے دو قابل شوا نو دا اللہ پا دی بلے نعمو کنو نادی اللہ تعالی دا اسمان نا اوبو سب پالی طاہرکمی چا اللہ تاس با دی اوبو پاک کاو دست پہ کوئے کا غسل کوئے دی کہ اغا پاکی دا احداثنا دا جناباتنا دا وساوسنا طولا پکرا للا وی چنان کمری سا شیطان بجتان دا پلیتی دا شیطان چا وسوسا دا شیطان نا وَلِيَرْبِطَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ اللہ ربط تلستا پلومان اطمینان راشی وَيَثَبِّتْ بِالْأَقْدَامِ و ثابت قدمونا کہ بارانو چنو شگا جم سلا نو قدمونا پک خیدل ننو اِذْ یُوحِی رَبُّکَ الْمَلَائِکَةِ ویاد کا چی وحی کوئی رب تا ملائکو تا اگر ملائکو چی اغی دا امداد دا مومنان دا پارالی کلیو انی معکم بانی معکم زر تاثرم نصرن وعونن فثبت الذین آمنو تثبیت ورکے آکسان چی مومنان دی بالمعاونت والتبشیر پا امداد پا تبشیر سرا سألقی فی قلوب الذین کفروا الرعبا زیج ابغردون پا آکسانو کی کافران دی روب لرا فضربو فوق العناق وحی پاس دا سٹنا چاسے دی سر چی سر بانی گزارو کی دا مقتل دے وزم کل بنان وحی سر گتو چی بلاس بانی گزارو کی نو وصلہ بانی شنوے دا طریقہ اور تجہاد دا اخولا ظاہر کہ من شاق اللہ و رسولہو دا ہم صدی خبر سرا چی دی مخالفت کو دا اللہ دا رسولنا تو مخالفت اللہ رسول نہ کئی اللہ سخ عقاب والا دے دا دا مخالفت دا پیغمبر انجام شا ذالکم الامر ذالکم دا مذکرم دا غد مخاطبینو فذوقوه یا دا عذاب اے مخاطبینو او سکے وان للکافرین عذاب النار کافران دا پار عذاب دا اور دین الذین آمنو اے مومنانو اذا لقیم کفروا زحفن تاد مائکات ملاقی اکسان سری کافران میں مجتمعین فجمع انبو فلا تولوهم الادبار مگر دو دیتا شاگانی من لهم نیون دن دبرہو اگر دیتا شاق پلا الا متحرفا لقتال مگر دے متحرف دا پار دا قتالی
بیریهم الفر ويريد الكر الت اراده کوي ورته خي فر چې څنګه شاته کیګما او عدد مطلب چې دینو کر بھی حمله ور باندې راستکیر توی چای په قابو کې شي ناصافه په حمله وکي دا متحرب لقتالین شو او متحیزن یا زمکدون کې زینول کې الافئتن دا مورچه کمزوري مضبوطی مورچه تزیم چې دا دواړه پکې نه هغه سره لګینو فقط باب غضب من الله فغضب د الله سره وما ومأواه جهنم او زه ته فنا د جهنم دې بس بد زه ته ګرځي ځکه شاګر دول په جهاد کې چې دیو د دوه کافران زیات نه د اکبر الکبائر دی وان کی بگریزت بخونی لشکری روز میدہ کان کی جنگ آرت بخونی خیش بازی میں کند د جنگ پرت چې څوک جنگ روړي خو په خپل وینو لبه وکړي ا چې څوک تختی د لخر په وینو لبه وکړي ځکه چې لخر رمات شي یو ته تختی د ټول لخر رمات شنو ځکه دیتا حدیث کې اکبر الکبائر وی وبئس المصير زید پناہ د جہنم دے ابد جائے گرزا جہنم فلم تقتلوهم تادینو قتل کری ولیکن قتل خدای قتل کری مارے ازرمے تا دور چگیو نستے شاتلیو دار چات سرگو تاشی گو رسی دے تاوشتل نکای تاوشتل کریو مارے میں تفل حقیقت ازرمے تفل ظاہری حقیقت کی وشتل کی تا پر ظاہر کی وشتل کریو لیکن اللہ رما ذکر کم آثار کی مرتبو دا درم الہی کارو دا درم عبدینو ولمن منه بلاء حسنا ورکی مومنانو تدخل جانبنا عطا حسنا ان اللہ سمیع علیم بشکل اوریدون کے دے ویناد خلق عالم بندتون خلق بانی ذالکم دا مذکور اے الامر ذالکم وان اللہ موہن کید الکافرین اللہ سستون کے دے ضعیف کون کے دے تدبیر دا کافران ڈرا ان تستفتحوا فقد جاءکم الفتح کتاسو طلب د فتح کوئے فتح رالا دی ابو جہل بویل چو خدای کم یو زمونگا راتکڑی پاگا ناشنا کار سرا تے سبا ہلاک کرے بس دعا اللہ تعالیٰ قبول کا دی اللہ تعالیٰ ہلاک کرنو فقد جاکم الفتح تاسو تراغی چکم نینو فتح در ترانا وین تنتہو کتاسو منشائے او دا دی کفرنا دا دی شرکنا خیر لکم دا تا دا پارا غور دا وَإِن تَعُودُوا كَتَاسُ عود کو قتال دے نبی علیہ السلام تا نعود من بعودو کو نصرت دتا وَلَن تُغْنِ عَنْكُمْ فِئَتُكُمْ شَيْئًا دفن شو استاسونا ڈل ساسو ایس شے پا ڈل نخلا سے گئے ولو کسرت اگر کستاسو ڈل ڈی رہی ویل ڈیرا کرنا وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ بیشک اللہ مومنان سر دے نصران وعونن کنا دا درمر کو شروع کی گی دا سورہ انفالنا ما قبل بیان عاقبت مخالفت رسول علیہ السلام مخک بیان دا عاقبت مخالفت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهنا الامر باطاعت اللہ ورسولہ دلتا امر دے پہ اطاعت دا اللہ اور پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا بیان بعض انعامات ہیں بل بعض انعامات بیانو لکا مخک چی انعامات ذکر شروع دلتا ہم ذکر کی ددیروں کو خلاصہ بیان الدفعات الثلاثة لقانون الجہاد بیان دریو دفعو دے دا قانون جہاد دا پار کم من اطاعت اللہ تعالی و رسولہ یو اطاعت اللہ دا رسول اللہ دے بل اعتقاد دے چی اطاعت مذکورہ حیات تے اور ضد دے ممات تے ان الاطاعت المذکورۃ حیات و ضدها ممات بل والا تخونوا فی اداء الفرائض تاسو خیانت نہ کوئے پاداد فرائض کے دا درې دفعې شوي د قانون جهاد دپاره بل پدې کې وان سم فی الحقیقت سم اجابت وقبول للظاهر سم په حقیقت کې سم د اجابت د قبول دا ظاهر نه د مراد کړه والمخالفین صم وبکم وغیر عاقلین دا مخالفین چې کوم دي دا قانون دي دا راندوم دي
او دا چاړاګانو دي او دا بیا عقلو دي. وان الاولاد والاموال فتنه، مال اولاد دا فتنه ده. والتذکیر ما بعد الموت، او پند په ما بعد الموت سره. ومن بعض النعمات، اذن نعمات ولکری په دې کې تذکیر به علی الله امراغه. واحاطه علمه تعالی، او د الله د علم د احاطه ذکر به په کې راشي. یا الذین آمنوا اطیعوا الله ورسوله، اے مومنانو اطاعت کوئ د الله او د رسول الله. ولا تولوا عنه، او اعراض مکوئ د اطاعت د الله او د رسول نه. وانتم تسمعون، او تاسو اورئ چې د خدای اطاعت او رسول اطاعت دا ضروري ده. ولا تکل الذین قالوا سمعنا، نو په هغه کسانو چې دې موږ واورېدل بظاهر بلا اسمعوا نو دې ناوري. کم ناورېدل؟ سماع تدبر و اجابت، کم د تدبر او د اجابت اوریدل چی هغه نه کوي. ان شر الدواب عند الله اسم البكم الذين لا يعقلون، بهترین د دواب بدترین د دوابونه الله باندې هغه دي چې کان دي د سما د حق نه، چاړاګان دي د نطق د حق نه. لا يعقلون، هغه دي چې نه پوهیږي. کوم عقل چې د نجات عقل دی، کوم عقل چې مونږی دی او د هدایت عقل دی. عقل عام باشد کې به شاید رہے، راہ عام باشد کې به شاید چاہیے. ولما فی خیر اسمعهم، که دا علم بئی که د خیر دي ته اورول کړیو، لازمام لتولوا وهم موردون، که دي ته اورول کړی نو دی به اعراض کړو او دی به اعراض کوونکو. دلته صغرا کبرا برابر دي او نتیجه برابر ده. کدی تخذ علم پدی کې د خیر الله اسمعهم ولا اسمعهم دا حدوثت شو. اسمعهم سو حدوثت لرکا لا علم بهم خیرا، د دې حکم بل تولوي اکنه لامنو بي چې خدای په عالم د خیر بیا خو د ایمان راوړي، بیا خو به اعراض نه. تر یو قید مراد دی. ولو اسمعهم وقد علم الله خیر فيهم، دې سره تکرار د حدوثت را نغه لکه دې منتج دې نتیجې لا نه ګرځي کنه. یا الذين امنوا استجيبوا الله والرسول، ایم اجابت قبول خبر قبول کړه د الله د الله د رسول. اذا دعاكم لما يحييكم، چې تاسو بلغه تاسو جمع دي کوي هغه سره چې هغه جهاد دی. ځکه دا جهاد چې دی غلبه د دین د پاره، دا سبب د حیات بدی دی. وعلم ان لا يحول بين المرء وقلبه، الله حائل په مابین نړو د بنده او د دکی. اقرب الی من حبل الورید ان تحشرون، شان تاسو الله تبارک حشر کولی. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين منكم خاصة، اوریږي تاسو هغه فتنه نه نرسیږي چې ظالمان دي فقط، دا چې فتنه راځي وبال راځي نو عام راځي. ان الله شدید العقاب، تاسو الله سخت عذاب والا دی. واذکروا اذا انتم قلیل، دا الله په دې باندې انعام ذکر کوي. یاد کې تاسو یو پکې لګو او دا شوی چې خلق په خپل کې تذکری وای مستضعف ګڼل شي په الارض په دمکه کې. تخافونا، تاسو یریدلې ان تخطفكم الناس، منګو په تلوار تختی خلق. الله دل تاسو فاواکم، د در زیدر کو مدینه منوره ته هجرت کو، اول ته مرګری ډیر شو. وایدکم بنصره، امداد کو تایید استاد محکم په امداد پر سره پرد د بدر باندې تاسو د دې جوګ قابل شوي چې تاسو جواب د سختۍ په سختۍ ورکړئ. ورکوم من الطیبات، دې طیبات پاک او حلالنا لعلکم تشکرون، ته تاسو شکر وباسئ. دابل ذکر کړي. یا الذین آمنوا لا تخونوا الله ورسوله، اے مومنانو خیانت مکوئ د الله د رسول سره. وتخونوا اماناتکم، خیانت مکوئ امانتونو ستاسو کې. وانتم تعلمون، تاسو پوهیږئ. دا د ابو لبابه یو صحابیو، دا بنو قریظه موږ د په حکم راکوزیږو، کله بن شي دی په مړه او تلغراخه چې بس راکوزیدل دی او ځب حقول استاسو قتلول مودي. و چې دا مې وکړی ان خنت الله اور پوښم جما خیانت کو بیان سنی پوری تړلو چې سو د ما حدود نه پران نه بدان تان هغه توسوانه ابو لبابه وي. اوس مسجد نبوي کې ایبانی دالی کړی دي استوانه ابي لبابه، دا غزړې ستنی نه دي، اخو د قجرو تنی اوس خو څنګه مرمر دي او پاغزه باندې ولاړی دي. وتخونوا اماناتکم، خیانت امانتونو کې مکه انتم تعلمون، تاسو خپويږئ.
امانت کی خیانت دا اللہ و دا رسول عام مومنتونو کی ناروا دے کنا او دچ دا کار کڑو دا العیال التوزکا چاہیے حفاظتو کی علی تاسو پوچھے ستاسو اموال اولاد دا فتنہ دا منکون کے دا امور دا آخرتنا وان اللہ عندو اجر عظیم اللہ بے شکا دا سر اجر عظیم دے لوی اجر دے ورسر دا سلورم رکو شروع کی گی دا سورہ انفال دا دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے اور بیان دا عدم خیانت دا دی طول مدار پا تقوی بانے دے دکا تقوی دا نیکو اساس دے او دا نیکو بنیاد دے نو ذکرہون الترغیب الى التقوی دلتے ترغیب تقوی تا ذکر کرنے دا دی رکو خلاصہ بیان الدفعة الخامسة لقانون الجہاد بیان دا پنجمی دفعے دے دا قانون جہاد بأن لحصول الفرقان لابد من انتظام التقوی دا حصول دا فرقان دا فرق دا مانا حق دا باطل کے لابد دا التزام دا تقوانا بل بیان دا دفع دا کید دا کفارو دفع کید الکفاری تدبیر اللہ تعالی غالب علی مکرہم دا خدای تدبیر دی پا مکربان غالب دے بیانو او دارن لا دا چکم دینو بیان دا جہل دا بازی کفارو دے وجود دا نبی علیہ السلام دا سبب دے دا پار دفع دا عذاب تحدودی کے موجود بھی اللہ عذاب نہ ورکی او بیان کے مدار دا ولایت دا پا تقوی بانے دے او بیان دا قید دا کفارو دے دا مقالد قید دا اللہ کے دا مومنانوں کے دا مغلوب دے او تذکیر بما بعد الموت او ترغیب دے جہاد تکنا یا الذین آمنوا اے مومنانو ان تتقوا اللہ تاویری کے دا اللہ نا یجعل لکم فرقانا و تاد پارا فرقان پمام استادو کے اور دما تخافون کے چکم نیری گئے اگر درنا لری کی ویکفر عنکم سیئاتکم مہتان گناہون استاتو فلکم اتاد بخشش بہو کی لذو الفضل العظیم اللہ صاحب دلو فضل لکنا داود ددی اگر تدبیر ذکر کی دو کفارو دا نبی علیہ السلام متعلق ہم کو بک الذین کفروا لثبتو کا او تا تدبیر بد جوڑ کا کسیں کافرانو کہ تاقید کی او یقتلو کا یاد قتل کی رجوع کا یاد اوباسی کم کرو اللہ یہ تدبیر بد جوڑی اللہ جزاور کی دیتا تدبیر واللہ خیر الماکرین اللہ جوار کون کو دا مکر کون کو دا دا واقعیت اشارت تے چکل دا مومنان دیر شو دی تا مشکلات جوڑ شو دے چا زوی مسلمان دے چا پلار مسلمان دے چا رون مسلمان دی پا دی سوچ کے ردی اس تا تدبیر پکار دارم ندوا دا دی اوزیو دا مشورے دا ہندوانو میں ہندوستان کی دا غیطب رام لیلا ہوئے دادا ابو جہل دی رام لیلا ہوا دی پا کی جمع شو چسا مشورہ کو دی بارک دربانو لار دے شیطان راغے پا شکل دے شیخ نجدی وارے اٹھا کہو من انتا تسو کی انا شیخ النجدی زی نجدی شیخ ما زی خبر شوئے ما کہ تاسو اخا مشورہ کی رکھتا ہے مانا بمڈی رخرائی بیام میں دا دی سپیکر چکم مشر ابو جہلو اگر نے تپوسو کو وی راضی دے را لکی ناستو دا طریقہ دا چی سملے والا کینی نیو خبر موضوع باس تراواچی دا کشمیر مسئلہ دا سوکو دا کارگل مسئلہ دا سوکو یو موضوع باس تراواچی دا باس پیش شو یا نا مرگری سوا کی یا مشکلات من تقول کی جوڑی گی سبکو یو تن چکم دے اگا پکیو ایلو چی دا سکار باوکو چی دے با قید کو خوراک بورکو تربو بیرے بالمنون دا مرگ انتظار بکو بس پیغم چاہتا بس خبری نہیں شکو لینا شیطان پاسے دا ما حازا برائین دا اسرائیل تنقید پہ ہو تردید ہو کو تاستا پتہ دا کہ دے لوی قوم لری قریشی دے ہاشمی دے مطلبی دے کہ دا دن پو جو پیننگی دا قوم پیننگی ولی تازم سارے قید کرے دے دا قریشی جواب تاسا کولش ہے سپیکر دا دی تصویبوں کا صدقہ شیخ النجدی شیخ نجدی چاویل دا قرار دا نامنظور شو پا دی قلم راخت دا رد شو بل پورتا شو اگوی دا سی باوکو چی جلا وطن بیو بل وطن تا بیولیگو
پوښا دې پوښا موږ به بیغم شو بیا شیطان ما هذا برای دا مصرای نه ده تاسو ته پته ده د خوږی خبرې دي مؤثره الته خلک ځان له مرګري کی خلق به دل داده کی تاسو جواب کول شي بیا ابو جالوی صدق الشیخ النجدی شیخ نجدی شاول دا قرانامه په دې قلم د کشراف بل پاسې دو ولداسي بوکو د هر قبیله به ځان راوالو تیره تور بوله ورکو او په یو ځل قتل رجل واحد یو ځل په شان گزار بپیوږي نو قریش د ټولو عربو مقابله نشي کولای دا قبیله خلق به پکې اخر په دې ته خون بها برزاشي او بس بیا بدیت ورکو چنده بولو دا دغه شیطان چې حاضر راوین دا ټیکرای دا مشوره خړه بس ابو جهل په دې باندې تصویب وکړ په دې دسخط شو د منظور کلا دلته نبی سام تعالی حکم کو انکشاف وجو چې توزه ابو بکر ور سره او علی سے په خپل ځای پرې خودو دا امانتونه واپس کولو د پاره صحابه کرام مخ کې دین عزت شروع شو حضور تعالی حکم د عزت نو بس بیا یو وخت نبی علیہ السلام غرمه کې ورغه دی تعجب کو چې حضور خیا سار را دی یا ماجګر را دی ول سوکیا بارو واساوي سوک نشته خپلوان دي ټول ول ما ته حکم شه د هجرت وې زو وستا مرګره مل او ما دوه ساتلی دي خې د بیرو پانو باندې مړی کړی دي او بس یو بستا یو بزمای فیصله وشولا بیا شپې لا پکې دا معاملې رااله علي سے په خپل بستر پرې خودو او ابو بکر سے بدی روان شو ابو بکر سپتی سبا وای زې په شوکې ولاړې دي دا غي محاصره د کور کړی دا ولزه برشتہ وای دی و تپوس کو چې منن ته تسو کې انا ابو بکر ذا ابو بکر مما تسودی در سرا رجل يهدين السبيل او سيد ما تعالی دی خالق دار بولا ډېر ګران وي ملونه نو سړکونه نو او چې سړی سره او خپل خواګوري کانی دي شګي دي ازغي دي سبا اصحاب کرام په دې کې سفرونه کول پیاده او چې دینو د مکه مدینه نوړې تتل نو هغه وخت خدا سيزونه نو ول دی بدان سره ماهر سړی بوته هغه ته به ربي کې خرید وي ماهر دلارو د معلومولو دی وی چې سفر باندې روان دي او ځان سره بوډا سره غسته دي چلار ورته خي بس دا غریشتاوا دا نبی سام رجلو او د تلار د اسلام خولا خبره بالکل ټیک وا توریه چې کم دی دا یو کړلا لاړ غار ته ورسېد غار ته ورسېد ابو بکر سے به سیب زغار صفا کوم بیا چې کم دینو سړی بندولی او پل کپڑے نہ بھائی ٹھیری جدا کولی شاڑ غارو یو دو چکم نے نو غارو نہ بندی دل لگے تے پن دیاڑا نکلے آگا حضور تے جغار صفاشو حضور راغے شپیر ان کڑے وا دا پرون بانے سرو لگاو او ادشو دل تک مار دبانی چکو لگاو دا زہر جوش نا دے حضور بیدارو لیم نشی خلاف ادب گانی سترگو نے اوخ کے لاڑے اوخ کے بہت بلے مالک بکرین اگر سے چلو شو لدوختو سے بوچی چلے شو سوچے چلے مار دمی پواچو لاڑے تتاو کلا دا بیاغین اپا دریو دے تیرے کلی دا ابو بکر سے غلامو اگر بگڑی دل تراؤستلی او دغار مخی تبتی راتلی با پلنو ملنو بروان شو کفار چکم دی اگئی چسار محاصرین اپس گوری علی صاحب دے صاحب دے سچا نیم خبر بس را روان شو قدم شناسو دغار خلیل راو رسیدل چراو رسیدل ابو بکر سے توائی کہ چری پوتے او قتل لابسرون امون گوی واللہ تا ان اللہ معنا من خفا کہ اللہ من سے سر گمان ستا پا دو چی درم داغی اللہ ویسان اذ ہوا فی الغار قلت ہمی لا تحزن ان اللہ معنا دلتا اللہ حکم کمتری پا دی کی جالا کیا گئے چولا او دی جولاگی دا جالو دو دا جولاگی جال پیو پکی روحانی اللہ تے مضبوط قلعے کار واغستو ظن الحمام ظن العنکبوت علا حلبت لم تنسج ولم تحمی دی دا گمانو کو کہ دی غار کسو کوئی کمتر باگئے ہویا چولا جولاگی بجالو دی غبرانی دنے چی دی ورنہ تلو تا بس واپس ناکام دورا دی نبی اسلام تیرے کے پغار کے او بدر دی پس راوتو مولا قاسم دن در رو پوشو او چی دین ورن ور پسیو
یو جماعت کې او دلته ورپسې سپایان ورپسې پولیس ورپسې راغی چوتھی دغه راغله سپایان راغله ډېر راووتو فساد جامع وی مولانا قاسم کہاں ہوگا وہ اب یہاں سے چلا گیا مولانا قاسم سے کم دے دو سلاٹ دے دینا روان شو خلق تی ہوئی چاغا دا کم دے سشو وی تاسو ته رښتیا وایي کنه جو د دې ځای نه لاړ دا 14 کا وکنه هغه ویل چې دروازه حضور پورو پوشو او درې مرض باندې بس درې څلورم باندې راوته ما هم دروازه کې یو پوښی تیرا کا دغه سنت به ادا ک اوس بدم وزم به پسو اللہ داغی ذکر فرمائے وَإِذَا تُتْلَىٰ عَلَيْهِمْ آیاتنا کلو سے آیاتنا زمن قالوا دی وی قد سمعنا من وورد لو نشل قلنا مثل هذا قمون یا من بوم دا سویلیو ان هذه الاساطیر الاولین داغی پخوانو خلق غسیدی نار محارس با عجم تراغ دوستم دے سندار قصو کتابونه به واغسل خلق تو به لول کنا قوم د دې قصو ډیر رواج سره د فرهاد او د شیرین د لیلا او د مجنون او لو ما کما به سی به زې کړو روح د دن راو ته پد کې نه نو ته دا چلو شو دا جان عالم دی او دا فلانې دی موږ هم سبو د سودایانو یو پښپا باندې چې یو کتاب موږ د قصو راغستو دا خپل مرګري بچا پیو شپه باندې پدیرون کلا دا د لیلا مجنون قصې دی دا د فرهاد او د شیرین قصې دی او څو په دابل مراد کنه اصل کلمار والا څه تو شیربانو یوسف خان دا پکې بل لاغه کنه ها امیر خان شیرین پکې هم دا بس تاسو وطن کی دا اساطیر دا اساطیر جمع اسطوره دا لکه زاهد جمع د حکې دا عجیب جمع د عجوبه دا وإذ قالوا اللهم ويأتديو ويلو إن كان الحق من عندك اخذ كلا قرآن حق صاد جانبنا يعني احيات من سائقنا بعذاب العليم اور من قانی داس ماننا یا من تعذاب دا دمر نا پوی دانه چې حق موږ له هدایت نصیب کی وي په من قانی وره دا عقل خبر ما كان يعذب الناس بعذاب وركنت تبقى موجوده سوجود سبب د دفع عذاب دي ما معذبهم انت عذاب کو ورکون کې دي لرهم استغفرون دي د خدای نه بخنه واړي معلوم الله عذبهم الله شیخ الله بل عذاب نور کوي بعد خروج کا په خروج ثانا او خروج مستضعفین نه بلکې ور کوي با يسدون عن المسجد الحرام دي منفي خلو الحرام نه وما كانوا اولیاء دي دوستان د مسجد حرام یا دوستان د الله نه دي ان اولیاء المتقون دوستان د الله دانی المتقون دي بداول چې موږ ولا تحرم یو نو موږ چالي یاو ورکو څوک من کو ابو من کو الله داغه متعلق ذکر فرمایي ما سوان در بیت الله مقام تسبیح نو صلات دي پنځ د بیت الله مگر شپیلیوال او تاړي ټپول کنا دا تاړي ټپول په خانه طریقه روانه ده د دې د عبادت شپیلی ویوال تاړي به ټپول چټانو شپیلی ویوال خلی کوي راځي کوتي ویوال کوي او یو نو شپیلی به وکړه چټان مرګ به دان سره اونکل او بیا به تعلیم ټپول اوسم په جلسو کې خلک تاړي ټپي چې خوشاله شي مومن شاري نعره تکبیر الله اکبر به وي کنه الله په دې رد او فتنه مکوي فذوقوا ما كنتم تكفرون عذاب چې تاسو کفر کوو نه کفرون ينفقون اموالهم آکسان چې کفر کوي هر کی معلق پل د نبی اسلام په مقابله کې ليصدوا عن سبيل الله چې من کې خلق دلاره د خدای نه فينفقونها د دې با خرج کوي ثم تكون عليهم حسرة بیا به دامن په دې باندې حسرتي ثم يغلبون بیا به دې مغلوب کړي شي کنه والذین کفروا الى جهنم يحشرون آکسان چې کافران دي جهنم ته به دې حشر کی لیمیز الله الخبیث چې جدا کلام د عاقبت ته دا الله خبیث چې کافر دی د طیب نه چې مؤمن دی خبیث بعضو علی بعضن خبیث ګرځي او د بل د پاس لاندې باندې کی او پنټ جوړ شي فیر کومه جميعا اوغه ټول په جهنم کې ویل فی جهنم وی ګرځي په جهنم کې اولئک هم الخاسرون دا کسان چې دي دا زیانکاران دي ځان له زیان او تاوان کړی دي دا پنځم رکو شروع کیږي د سوره انفال نه د دې رکو ما قبل سره د ربط مناسبت ته چې مخکې بیان د عاقبت د کفارو
او بیان د حسرت د دی او بیان د خسران د دی، دلته بیان د عاقبت او د خسران دی او ترغیب د جهاد تا، لکه ما قبل کې تحدید ذکر شو د خلاف د جهاد، نو دلته ترغیب سے جهاد تا. د دې کو خلاصہ بیان الدفعة السادسة والسابعة لقانون الجهاد، بیان د پغمی دفعه او دومی دفعه د قانون جهاد دی. اسده من غایت القتال، چا غایت قتال لا، چا اسده اعلاء کلمت الله، اعلاء کلمت الله د یو من قانون تقسیم الغنائم، بل دفعه جدا قانون د تقسیم د غنائم دی لرفع الاختلاف پاد پورتو اختلاف، دا دو دفعه اللہ ذکر کی. بل پدی رکوع کی بیان حکمت تقرر الجہاد بغتتن، مصلحت و حکمت تے کہ دا جہاد دا دی نفیر سرا اتفاقا و بغتتن مقرر شے، مفاجاتن بغیر دا میعادنا. اسنا چے دا مخ ندی تا پتوے نو بیا بدی کی بزدلی راغلی وا، تنازع وا، لئلا تفشلوا وتنازعوا، جو فشل و تنازع در کران نشی. احاطی دا علم اللہ تعالیٰ دے او قضاء اللہ تعالیٰ کائن را محالہ، مرجع الکل الاللہ، دا طول مرجع رجوع دا اللہ تعالیٰ کریں. وَلَا كَفَرُوا إِن يَنْتَهُوا يُغْفَرْ لَهُم مَا قَدْ سَلَفَ، وائے کچھ کافران دی کدی من شدے کفرنا ایمان روڑو معذرت تبخرے اسلام یہدی ما کان قبلہو، اسلام ما قبلہو نڑی یجب ما کان قبلہو، ما قبلہو خطقی کنا. اولئکم الخاسرون، دا وَإِن يَعُودُوا او کدی عودو کی فقد مضت سنت الاولین، ترشے طریقہ دا اللہ تعالیٰ پا اولینو کے اگر صدے چے احلاق دا منکرینو دے انجا دا مصدقینو دا کنا. وقاد تکون فتنتن، یہ طرح قتال کوئے چے فتنہ پاتے نشی، ویکون الدین کلو الدین طول دین دا معلوم چرا جہاد تر قیامت، الجہاد ماضی اللہ بالقیامہ، کفر خود تر قیامت پوری جہاد بہمینون. فین انتہو مرزا غلام احمد ویلیو چې دا جهاد منسوخ دی او جهاد نشتا، او په دې ما شپېتال ماره کتابونه خرج کړل او د انګریزانو خوشحالو لپاره چې جهاد جذبه د مسلمان نه وځي. کدی منع شو الله پاک عمل کی بینا دے فیجازیهم، وان تولوا کدی اعراض کو فعلموا تاسو پوښئ ان الله مولاکم، الله تاسو مولا دے، نعم المولا و نعم النصير، خ مولا دے اللہ پاک او خ نصیر دے، خ امداد کون کے دے. وعلم انما غنم من شيء فان الله خمسه ولرسوله، دا تقسیم دے دا غنائمو، دا پوشے چی تاسو کم غنیمت حاصل کردی دیوشینا فحکمه هذا حکم دارے فان الله خمسه، خمس دا خدای دے او دا رسول علیہ السلام دا پارا دے او دا القرباء دا تامعا او دا مسکینینو او دا ابن سبیل مسافر دا پارا دے. زنے مخوئی چی دا خمس با 15 ضائع کئے، دا 15 دا خدای دنو ماچے دے اب بیت اللہ باندے لگئے، حضور آقا بچے کم دے ذو القربا ایتاما و مسکنان میں سبیل دا 15 شو. اور حسان مداوی احنابم داوی ذکر دا اللہ تعظیمنا تبارکان دے، نبی سام ذو القربا سام ساقت شوئے دے. اور خمس و صرفی کی 3 صنف ہوتا، دا یتیمان ہوتا، مسکنان ہوتا اور ابن سبیل مسافرین ہوتا. ایمان پا اللہ پر جو مان دنا غالب دینا مان کے پخپل بندہ مانی اضافت آپ نے پارد عہد دے خاص بندہ نبی سام مراد یوم الفرقان، فرقان رد بدر دا جی کفرنا من حق دباتل کے یوم التقى الجمعان چی جمع شد دوڑا لئے واللہ علا کل شئین قدیر، اللہ تعالیٰ پا ہر چیز بانے قادر دیں. اذ انتم بالعدوة الدنیا، نقشہ ذکر کی دی جہاد تاسوئے پا عدوة الدنیا کے پا جانب نزدنی کی مدینی تا دی پا دو قصوا کی لری طرفون اور اسفل منکم اور دا عیر کی کمو دا اسفل استان میں علی البحر کم دریاب تنیز دیوں. ولو تواتم کتاس وعدہ کروے دا جہاد لخت من تاسو اختلاف پا میعاد کی، لیکن جمعکم بغیر میعادن، خدا بھی میعاد جمع کرے لیقضی اللہ من کان مفعولا، پھر الامر چاکڑے شوید چسدے کہ غلب دا مومنانو دا لہرگمانا کا بینتن کہ حلاکی دا بینونا کہ ابو جہل دا غمرگرین ہم حیاء بینا جو آچو جمدکی دا بینونا نبی سام دا غمرگرین. ان اللہ لسمیع علیم، اللہ اوریدن کے پاروینا دا خلق و عالم منتن دا خلق بانی.
اجروکهم الله فی منام قلیلا حضور ته خوب کې دي ښکارا شون تا تخار کو الله تعالی خو دوی ته خوب کې لګ ولو اراکم کثیرا کدی ته خو تاسو ډیر لفشلتم تاسو کې بذلی اغلیو تنازعتم ځاو په امر کې چرلر شو کله نشو ولکن الله سلام الله تاسو ساتلې د تنازعنا د فشلنا او تاسو لخ کار کړ رور شوي انه علیم ذات الصدور الله علم پر ازو سينو باندې اجرکموهم تاسو الله دې اذل تقیتم فی ان قلیلا ترګو کلک ويقللکم علیک تا داوی په تریو بل باندې رور شوي یعبد الامر کان مفعولا چونکہ اللہ تعالی امر چا کړی شوی دی په الله په علم کې و الی الله ترجع الامور الله تبارکی کی کل امور کنا یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا الله کثیرا لعلکم تفلحون دا شپږم رکوع شروع شوا د سورہ انفال نا د دیرو کو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے کہ مخ کے بیانو دا عاقبت کفارو او بیان دا خسران دا دیو پا سبب دا مخالفت سرا دا امر دا اللہ و دا رسول اللہ نا او دلتا امر دے پہ اطاعت دا اللہ و پہ اطاعت دا رسول اللہ سرا او ترغیب دی جہاد سنگ کے مخ کے ترغیب و جہاد تا دلتم ترغیب دا جہاد تا بل احتراز د پدی کی د فشلنا او د تنازعنا کان فی ما قبلو بیان عاقبت الکفار و بیان خسرانهم بسبب المخالفت عن امر اللہ و رسوله علیہ السلام وہا ہنا الامر باطاعت اللہ تعالی و رسوله والترغيب إلى الجهاد والاحتراز عن الفشل والتنازع د دیرو کو خلاصہ بیان د اتم دفع او د نهم دفع د قانون جهاد دی هغه سده تلقین د ذکر او تثبت او تحفظ موتن د جہاد کی او تلقین د ترک د منازعی ذکر دا سبب د پارا د بزدلائی دے او احتراز دے د تکبرنا او بیان دے د مکر د شیطان او داغین احتراز د دیرو کو خلاصہ بیان الدفعة الثامنة والتاسعة لقانون الجهاد بیان د اتم دفع د نهم دفع د قانون جهاد من تلقین الذکر کیا تلقین د ذکر دے او تثبت او تلقین د تثبت والتحفظ فی مواطن الجهاد تلقین دا تحفظ اور دا تثبت تے پا مواطن دا جہاد کی و تلقین ترک المنازعاتی اور تعلیم دے دا پر خودلو دا جگڑے کور کے باہمی اختلاف فإن ذلك سبب الفشل والجبن دا سبب دا بزدلائی دے اور سبب چکم دین دا نقصان دے والاحتراز عن البطر والتکبر او احتراز دے د مستای د تکبر د غرورنا و بیان مکر الشیطان ذکر اللہ فرمائی یا ایھا الذین آمنوا اے مومنانو اذا لقیتم فئة چکل تاس ملاقش د ڈل سرا د کافرانو د مخالفینو د مقابلو فثبتو ثابت قدم اوسئ دا امر شو په تثبت سره واذکر الله کثیرا او خدای یادوي ډیر مواطنو د جهاد کی دا اللہ ذکر ډیر کوي نعرہ تکبیر اللہ اکبر دعوی ہے
لعلکم تفلحون دې دپاره چې تاسو کامیاب شئ. واطیعوا الله ورسوله او تاسو اطاعت کوئ د الله او د رسول الله. ولا تنازعوا او کور کې جګړه یو بل سره مه کوئ، اختلاف مه کوئ. وتذهب ریحکم او لړ بشي ستاسو قوت او طاقت. واصبروا صبر کوئ، ان الله مع الصابرین بیشک اللہ د صبر کوونکو سره دی نصرا وعونا. ولا تکونوا کالذین خرجوا من دیارهم بطرا مکیږئ پشان د هغه خلقو چې راوتي د خپلو کورونو نه، اهل مکه مشرکین د مکې، بطرا د جهت د مستی نه، د تکبر نه، ورعاء الناس او د پار د اراعت او د نمائش د خلق، ويصدون عن سبیل الله او دی من کول خلق د لارې د خدای نه. دا هغه چې کله ابو سفیان خبر ورکړه اهل مکه ته چې دا د نبی علیہ السلام مرګري مقابله ته راغلل، تاسو د خپل مال حفاظت ته راشئ. دی د خپل عیر او د دې قافلې د تحفظ دپاره راووتل او ځان سره چې کوم دی نو د معیشت سامان راواغستو، شراب ځان سره راوړل، مغنیات زنانې ځان سره راوستې چې د مؤمنانو بیخکندي به کوو او جشن د فتح به مناوو او دا شراب به راباندې ګرځي او دا زنانه براته سرود وي. هغه په مستی په تکبر راوتی و، په غرور کې راوتی و. الله په دې باندې انقلاب راوست او د دې په دې پدای چې په دې باندې د شرابو پیالې ګرځېدلې، د مرګ پیالې پې وګرځېدې. په ځای د دې چې د مؤمنانو استیصال کوي، د دې استیصال وشو او یا ته قتل شو صنادید د قریشو د ابو جهل غنلا او یا په بن کې راوسته چې نور شکس خورده واپس شو. او دا په ځای د دې چې دغه زنانو په دې باندې د خوشحالۍ سرود ویلې وي، په دې باندې ویر چې کم دی نو دا وکړه، سراسر په دې انقلاب راغی. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ دا د شیطان هغه مکر ذکر کوي. دا شیطان د سراقه ابن مالک په شکل راغی، بنو کنانه او قبیله وا د هغې مشر و. د دې خلقو هغې سره لږه دشمني وه، نو دوی سره خطر و چې دین هغوی فایده وانهلي، هغوی را باندې را نشي. دی چې کوم دی ولګېدو، حارث ابن هشام لاس کې لاس ورکړی او ورته وایي پروا مه لرئ، زه د هغوی مشر یم او بالکل تاسو ته امن دی زما د طرف نه، مطمئن شئ. بیا چې کله ملک د ولیدلو نو بس لاس یې د هغه د لاس نه راښ که او بیا ویل چې زه د خدای نه یېرېږم، زه هغه څه وینم چې تاسو یې نه وینئ او دوی ته مونږ چاته پرېږدې، تا خو اوس مونږ ته دا ویل. وروستو چې هغه نه تپوس وشو سراقه نه وایي زاړو خبر نه یم. دا د شیطان مکر او فریب او په دغه انسان په شکل باندې راغلی او چې کوم دی شیطان او شکل د انسان څنګه دا پیریان په مختلفو اشکالو متشکل کېدی شي، نو دا شیطان چې دی دا هم د جن نه دی. وقالا او ویل دی شیطان دی اهل مکو ته لا غالب لکم اليوم من الناس، دی له تسلی ورکولا نشته د غالب تاسو لرا نن ورځې د خلقونه. وانی جار لکم، زه پناه درکوونکی تاسو ته او یره مه کوئ. فلما تراءت الفئتان، چې کله ولیدل دواړه ډلې
او نکس علی عقبیه. هر کله چې مخامخ شو دواړه ډلې یو بل ترائي وکړله، کافران او مؤمنان، او د ملک ولیدل، هغوی نه لیدل او د لیدل دی خو هلته پاتې شوی و، دای په عادت باندې پوه و. نکس علی عقبیه، دی واپس په خپلو پوندو باندې د هغه د لاس نه لاس راښ کړ. وقال وی ویلو انی بریء منکم، زه بیزار یم د تاسو نه. انی ارا ما لا ترون، زه وینم هغه چې تاسو یې نه وینئ چې ملایک دي. انی اخاف الله، زه یریږم د الله نه. دا هم د منافقت او د دوکې خبره وه، که د خدای نه یریدی نو شیطاني به یې ولیکو. یا یریږم چې ما باندې عذاب راشي، یا زما فضیحتونه شي، ملائک مې ونه نیسي او ښکاره مې نه کړي چې دا خو شیطان دی، دوکه یې کوله. والله شدید العقاب، الله تعالی سخت عذاب والا دی، د خدای د عذاب نه سخت عذاب د چا نشته. دا عمر کو شروع کیږي د سوره انفال نه. د دې رکوع مخکې سره د ربط مناسبت دی چې مخکې رکوع کې بیان د منافقت د شیطانو او یو څه او ځان ښکار قبل رنګا ویل، یو څه بیا د هغې نه مخالفت وکړو. نو دې کې بیانو د منافقت د شیطان، او دلته بیان دی د منافقت عام منافقین. کان فیما قبل بیان منافقت الشیطان، وها هنا بیان منافقت عامت المنافقین. د دې رکوع خلاصه دا ده چې منافقان چې دي د دوی خو په صداقت د دین اسلام باندې او د نبی کریم علیه السلام په حقانیت باندې او د قرآن په حقانیت باندې د دوی اعتماد نشته، او د کفارو تعلق الله سره بالکل شته، نه ظاهرا او نه باطنا. نو کامیابی وستاسو ده، نه د دوی دپاره، بل ترغیب توکل تا او تذکیر دے بایام اللہ او بما بعد الموت، او بیان دے احتیاط تے پا باب دا صلح کی، چې صلح کوئ نو په صلح کې به احتیاط کوئ، ځکه کله صلح د دوکې دپاره اوس دا طالبان چې کوم دی هغوی صلح کوو، ګډوډي کوو، یو بل سره خبرې کوو، غریبان بې صلاح لړلو او هلته یې ټول چې کوم دي نو ختم. دغسې کله صلح دا د دوکې دپاره، او بل الله تعالی ظلم په یو تن نه کوي، نه د چا نیکي کمی او نه په چا باندې بدي چې کم دی نو دا زیاتوي. او بل چې کوم دی دا سبب د تغیر د حال چې دی دا کله ګناهونه راځي چې د ازمکه کې فساد ښکاره کیږي، نو دا په سبب د کسب د خلقو د لاسونو چې هغوی نقصانو کی بی امریو کی. دا د دې رکوع خلاصه ده. خلاصة الرکوع ان المنافقین لا اعتماد لهم على صداقة دین الاسلام وصداقة النبی علیہ السلام والقرآن، وان الكفار لا تعلق لهم مع الله تعالى فالفوز لكم لا لهم، والترغيب الى التوكل والتذكير بأيام الله تعالى وبما بعد الموت، وبيان الاحتياط في باب الصلح، وأن الله تعالى لا يظلم على أحد مثقال ذرة، وأن سبب التغيير أو الذنوب ظهر الفساد في البر والبحر ما كتبت أيدي الناس، والتنفير عن الخيانة والغدر. دا د دې رکوع خلاصه ده. ذکر اللہ اس فرمائی اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض، اغا واقعات کا چویل منافقانو او هغه کسان چې پړونو کې مرض او د نفاق،
غر هؤلاء دینهم دو کور کړی دا دی کسانو مومنانو لرا دین ددی دا دیالس پاس 300 کسان دی مقابله کی جرار لخر دی په وسلو پورا دی په سورلو پورا دی په رسد پورا دی دی سره سورلیم نشتره او صرف اتپ کی توری وی اکثر پکې چې دی دا پیاده وو نو دی لدی دین دو کور کړی دا او دی بال تلړ شي ختم بشي الله یو مې توکل علی الله هغه څوک چې توکل کی په الله باندې یغلب دې بغالبی دا په ډیروالي د سامان او د سورلو او د دین نه ده فإن الله عزیز حکیم بیشک الله صاحب د عزت او د حکمت ته دې متوکلین ولبا اللہ تعالی غلب ورکی ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا الملائکه دا تذکیر دے بما بعد الموت پشرط دی کتوینی اذ يتوفى الذين كفروا الملائکه يضربون وجوههم چکل وفات کی هغه کسان چې کافران دي سو کې وفات کی ملائک زکوي چې قبض د ارواح کوي نو ملک الموت کوي او بیا نور ملک تی واخلي نو ملائکو ټول ته نسبت ذکر کی یضربون وجوههم وهي مخند دی بمقامع من حدید دا اوسپنو پاغا ګرځونو کروڑو سره وادبارم او شاگان دی ويقال لهم اویل شدید ذوقوا عذاب الحریق اسکای عذاب د نار حریقا د اور سودون کی جواب دلو محذوف دے لرأیت امرا فزیعا لرأیت امرا عجیبا تب یو عجیبا یو حیبتناک امر دا بأوینی ذالکا دا مذکورو بما قدمت ایدیکم ورتبوائی چه دا خبر چه تاسو کم تکلیف ملاویگی عذاب ملاویگی پس سبب دا آغاز چه مخی کردی لاسون استاسو نسبت عموما لاسونو تکیگی زکا عام کسب کارونه پا لاسونو کیگی کنی د خپو ګناه مشته دی د سترګو مشته دی د غوږو مشته دی د پوزې مشته دی د خولې مشته دی خو عام چې دینو کارونه چې کی په لاسونو کیږي ځکه عام کې الله نسبت لاسونو ته کوي وان الله ليس بظلام للعبید او بشک الله چې دی نه دی ظلمکار زی ظلم بغیر د جرم نه چاله عذاب ورکی د پاره د بندګان کدأب آل فرعون دأبهم کدأب آل فرعون حالت دی دا خبر دے مبتدا محذوف را حالت دی پشان دا حالت دا آل فرعون دے والذین من قبلهم او غگسان چا پخوال دینو سنگ حالت تے کفرو بآیات اللہ دی کفر کو دا خدای پا آیاتونو فاخذهم اللہ بذنوبهم اللہ انن پا سبب دا گناہونو سرا دا تذکیر شو بی ایام اللہ ان اللہ قوی شدید العقاب بیشک اللہ تعالی قوی دے صاحب دا قوت تے او صح عذاب والدے ذالک دا مذکورو بأن اللہ لم یکن مغیرا نعمتا انعمها علی قوم دا پا سبب دا دی خبر سارا چا اللہ ندے تغییر ورکون کے دیو نعمت چا انعام کری دا دی نعمت پہ یو قوم بانے حتی یغیرو ما بانفسهم تر دې پوری چې دی مغیر کی هغه چې دی په نفسونو دی دی خپل حالت بدل کینو الله مربانه حالت بدل کینو چې دی نافرمانی او سرکشی راوالی او بغاوت راوالی او د پیغمبر به امر راوالی د خدای عذاب ته دعوت ورکی په دی باندې قحطونه راشي مصیبتونو په راشي وان الله سمیع علیم او بشک الله اوریدون کې د وینا د خلق لرا عالم دې په نتونو د خلق باندې بیاوی د ابهم کذا بآل فرعون حالت د دوی پشان د حالت د آل فرعون دے والذین من قبلهم اغا کسان چې په خال دینو کذبوا بآیات الله اغی تکذیب کړو پایاتونو د خدای او دایتونو د ربانی کذبوا بآیات ربهم فاهلکناهم دلت التفات شو د غیبتنا تکلم تا مخ آیات ربهم کی اسماء ظواهر طول غیوبات تی او دلت بک التفات شو علی ما حلاکل بذنوبهم په سبب د گناهونو دی سرا واغرقنا آل فرعون او غرق ما آل فرعون وکل كانوا ظالمین دا ټول ظالمانو دا د ظلم نتیجه وا دا د ظلم پاداشو دی ته ملاو شو
ان شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. بیشک بدترین دوابنا پنځ د الله باندې هغه کسان چې کافران دي. دا په دې ټول دواب او حیواناتو کې د ټولو نه لاندې دا کافران دي. فهم لا یؤمنون، د ایمان نه وروي. دا هغه خلق دي چې د خدای په علم کې د دې خاتمه په کفر باندې وه. الذین عاهدت منهم، هغه کسان چې تا معاهده کړې وه دوی سره. ثم ينقضون عهدهم فی کل مرة، بیا مات کی دی وعده خپله په هر ځل کې. هم لا یتقون، او دی ځان نه ساتي د نقض د عهد نه. دا بنو قریظه دی سره به بار بار فیصلې وشوې، مصالحت به وشو، معاهده به وشوه، بیا به دی پټ د نبي علیہ السلام د قتل سازشونه دا به جوړ کړل. آخري انجام دا و چې دی حضور ته حکم وشو، د دې محاصره یې وکړله. او بیا چې کوم دی نو دی موږ د ابولبابه په حکم را کوزیږو. هغه چې کوم دی نو دو ته داسې په مرای لاس راخ که چې را کوزېدل دي او بس تاسو ذبحه ده. بیا چې کوم دی نو هغه وایي زه پوه شوم چې ما خو خیانت وکړو، غلطي مې وکړله. بس بیا د دې چې کوم دی نو بنو قریظه چې کوم پکې هغه د جنګیانو پکې قتل شو، نور چې کوم دی نو ذریت دا بند کې راوستی چې دوی ته هغه سزا میلاو شو. د هغې وجه دا وه چې دی بار بار وعدې ماتي، یو ځل نه ده بیا نه ده، بیا وعدې ماتي. سم دا ځکه وایي فاما تثقفنهم فی الحرب، په شرط دی که چېرې بیا مومې تاسو دی لره په جنګ کې. فشرد بهم من خلفهم، فرق بهم، جدا که په دې سره من خلفهم چې هغوی وریږي نور خلق او د دې نه جدا شي. لعلهم یذکرون، دې دپاره چې دی پند والی، نصیحت والی. واما تخافن من قوم خیانة، دا احتیاط په باب د صلح کې. په شرط دی که یریږي ته د یو قوم نه د خیانت چې د صلح کې بروانې وکړي، دوکه به وکړي، نو فانبذ الیهم، وغورځوه دې ته صلح علی سوا برابروي. خبر کا چې صلح ماته ده. ان الله لا يحب الخائنین، بشک الله نه خوښوي خیانت کوونکي. حضرت معاویه صاحب یو وخت کې یو قوم سره مصالحت کړو او بیا روانو چې بس موده د صلح به پوره شي او حمله به پرې وکړو. دی کو صحابي دی، سورلی باندې سور دی، جنډه ور سره ده، چاخ روان دی. وی وفاء ولا غدر، وفاء ولا غدر. چې وی قتل څوک عمرو بن عبسه صحابي و، حضور علیہ السلام وینې ورته ذکر کړه. بس معاویه صاحب واپس شو چې دا خو به واقعي غدر شي، بلا خبر نه. هغوی ته به اطلاع ورکوې چې زمونږ ستاسو منځ کې مصالحت مات دی. ان الله لا يحب الخائنین، بشک الله نه خوښوي خیانتګر. مانا يعذبهم، دی له الله عذاب ورکوي. دا اتمه رکوع شروع کیږي د سوره انفال نه. د دې رکوع ما قبل سره د ربط مناسبت دی چې څنګه مخکې بیان د قوت د الله تعالی او بیان د عزت د الله تعالی او بیان د شدت د عقاب د الله تعالی، دلته بیان د قدرت کامله د الله تعالی دی چې خدای کامل او باهر قدرت لري. نو هغه په هر قسم عذاب ورکولو باندې په دنیا کې او په آخرت کې هغه چې دی قادر دی، قدرت چې کوم دی دا لري. د دې اتمې رکوع خلاصه بیان الدفعة العاشرة والحادی عشرة لقانون الجهاد. په دې کې بیان دی د لسمې دیولسمې دفعې د قانون جهاد. آسده من الاعداد لآلات الحرب، چې هغه تیارې دی د پاره د آلاتو د جنگ. هر زمانه کې خپل خپل سامانی، په هغه زمانه کې غشو، لیندې وي او چې کم دی نو دا تورې وي، ډالو، هغې به د دې مشقونه کول او دې باندې به ورته تربیت حاصلېده. تیراندازي به یې کوله، نښه به یې ویشته چې د جنګ دپاره تیارې وکړي. دغسې د تورو د هغې چې کوم دی هغې دپاره مشق به یې طریقه به یې زده کوله چې ځان به څنګه بچ کوې، بل باندې به څنګه ګزار کوې. دیوبند کې یو ګنټه چې ده د لاټي بازۍ دپاره وه. هغې به باقاعده چې دی سم ډالونه او لاټۍ به ورکړې، ګزار به یې کو، ځان به یې بچ کو.
دام د جهاد چې کوم دی او تعلیم. نو دا هر زمانہ کې داغه مناسب تیارې دي. دی زمانہ کې با د ټوپک چل دکای، د کلاشنکوف چل برکای، او دارن لچ کم دی نو دراکټونو چل بز دکای، د ټینکونو چل بز دکای، د هوایي جهاز چل بز دکای. دی زمانه سره خپل وسله ده. بل وان الاسلام داعی الى المصالحه في كل وقت. اسلام داعی د مصالحت ته په هر وخت کې دعوت د صلح ورکي. في كل وقت والترغيب الى الانفاق في سبيل الله. بل پدې کې ترغیب دی انفاق ته په لار د خدای کې، او بیان نعمت تالیف القلوب، او بیان د نعمت د تالیف د قلوب دی د دې په مابین کې چې خدای د دې ورونو کې الفت یو بل سره پیدا کو، کني مېز کې دشمنی وي دیو بل دی نو تګیو. فإن الله تعالی مقلب القلوب وإن القلوب بين اصبع الرحمن. داړونه چې دي داداسي لکه د دوغو تومین کې د سړی وي چې کوم خای اړي غسه اړي. مقلب القلوب چې کوم دی هغه الله تعالی دی. د دیرو کو خلاصہ بیان الدفعة العاشرة والحادي عشرة لقانون الجهاد من الإعداد لآلات الحرب في كل زمان مناسبا لذلك الزمان. وإن الإسلام داع إلى المصالحة في كل وقت والترغيب إلى الإنفاق في سبيل الله تعالى وبأن نعمة تأليف القلوب. فإن الله تعالى مقلب القلوب وإن القلوب بين إصبع الرحمن. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا. گمان نے کی اگر کسان چی کافران دی او چی دی بسبقتو کی یو مفعول ثانی محذوف دے. احزم الذین کفروا انفسهم پخپل ځان دا گمان نکی دی بسبقتو کی دا اللہ دا قدرتنا او دی بفوت سی اللہ دا قدرتنا. انہم لا يعجزون دے نش عجز کول اللہ لرا. خدای قادر مطلق دے دا خدای دا قدرتنا فوت کے دے نشی. وَعِدُّوا لَهُمْ تیارے کوئے دا پار دا کفارو مستطاعتم سمر جساس طاقتی من قوت دا قوتنا. حضور داغی با علا وحی رمیو داغا قوت پا دا وقت کی رموا او رمیوا فروسیتو او پا بلا زمانے کے بلا طریقی بلا زمانے کے بلا طریقی. ومن رباط الخیلی او دا تڑلو دا اسونونا پا سرحدو دا اسلام کے پا چونو دا اسلام کے ترهبون به عدو الله وعدوکم. یا روای پا دی رباط الخیل سرا دشمن دا اللہ او دشمن ستاسو. و آخرین او یا روای پا دی مانی نورو ما سوال انور منافقان دی یہودیان دی ایبو میریگی. لا تعلمونهم تاسو فی عالمان نئے ادرغل دی. اللہ یعلمهم خدای پا دی عالم دی. ما تنفو من شین فی سبیل اللہ وفیلیکم. اگر چې تاسو خرچ کوئ په لار د خدای کې دیوشینا نو پورا به تاسو ته جزاؤه جزا ده. وانتم لا تظلمون په تاسو به ظلم نشي کولی په کمی د نیکۍ یا په زیادی د بدۍ سره. دا ترغیب چې انفاق فی سبیل الله ته. اوس دا بیان د دې خبرې دی چې اسلام داعی د صلح دی. وان جنحوا للسلم فاجنح لها. کدی میلان کی صلح تا نو تم مائل شد صلح تا. وتوکل علی اللہ و توکل اعتماد پا اللہ ساتا. انہو السمیع العلیم بشک اللہ اوریدون کے وینا دا خلق لرا اور عالم دے پنیتون دا خلق بانی. ویریدو ان یخدعوکا او قدیر عدل لری چتا سر دوکا کئی اندرون دا دی کے نقصانی. نو فإن حسبک اللہ بشکا کافی د تازر اللہ تعالی اعتماد بروسہ پا اللہ ساتا. والذی ایدک بنصری وبالمؤمنین پاک رب هغه ذات تے چستا تائید کڑے دے پا امداد پل سرا پا مواتنو دی جہاد کے او تے دگستا پا مومنانو سرا. دا مومنان دا دوی چکم دین و کومک دامی و ظاہری سبب دے. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ الفت پیدا کر دے پا مابین دا رنو دی کے بعد الاحن والعداوتی پس د کنیت د دشمنین چوبل سره دشمنی وا طرفگنی وا اغا اللہ بدل کا پول فت سران. لو انفقت ما فی الارض جمیعا ما لفت بین قلوبهم. پشرط دی
کتا خرچ کړی وی جمعي هغه چې په ځمکه کې دي ټول تا به الفت د دینو کې مې نه راوستی دا په مال نشي راتلی ولکن الله الف بینهم الله الفت پیدا کړ په مابین د دوی کې انه عزیز حکیم بیشک الله تعالی صاحب د عزت ته او حکیم د صاحب د حکمت ته ہر کار کی دا اللہ حکمت تے یا ایوہ النبی حسبک اللہ من اتبک من المؤمنین اے نبی علیہ السلام کافی تعالی اللہ تعالی اچوک تابداری دا مومنانونا ویدایا تغو خنازلو چو عمر سے پہ اسلام و شرف شو دا سلیختم فردو پہ اسلام کے دین نمک کے حکم سلویق کا تا پہ ایمان مشرف شو سناریناو سزنانا او دا سلیختم فردو داغی سردہ نازل شو حضور بدک دا دعا کولا اللہم اعز الاسلام اسلام احد العمرین اسلام لعزت ترکی پہ اسلام دیو عمرین سرا دا ابو جہل عمر بن حشام عمر بن خطاب لا تسنیہ تغلیبی دا بلکہ حدیث کیا ہے کہ اللہم اعز الاسلام بے اسلام عمر الخطاب خاص دا دنوں میں غصرے اللہ دل توفیق دے اسلام چکم دے داور کو اور بس بیا اغین پس عبادت سرگن دا حرم محترم کی بس حرام کی دا شروع شروع دا نہمر کو شروع کی گی دا سورہ انفال نا دا دیرو کو مخ کے سرا دا ربط مناسبت دے چمخ کے ترغیب و جہاد تا اور بیان دے کفایت دا اللہ تعالیٰ مومنانو لرا اور بیان دے کفایت دا مومنانو نبی علیہ السلام لرا دل طبیعہ دے کرکی تحریز تیزی ورکول پا جہاد بانی کہ ارکل اللہ تاسو لکافی دے اور مومنان چکم دی اگر کافی دی نو تاسو بیا جہاد چکم دے خامخا کرو دا دیرو کو خلاصہ بیان الدفعة الثانیة عشر لقانون الجہاد بیان دے دا دولسم دفعے تا قانون جہاد من التحریز علی الجہاد چا تیزی دا پا جہاد پاندے دا مجاہدینو با جہاد پا وقت کے دا جہاد رکوعات پہ لستل تلاوت پہ دا قرآن کو چکم دا شہداء و مدارج دی دا غی ذکر بے کو دا طول تحریز دے او چکم دینو پا جہاد بانی و بیان تخفیف فی الجہاد عن المؤمنین او بیان دا آسانے دے دا مومنان نا پا جہاد کی مخ کے دیو دا شلو مقابلہ وا دیو دا لسو مقابلہ وا اور رست بیا مقابلہ دیو دا دو شلا دالک آسانی چکم دے اللہ تعالی راوستلنو والتنبیع عن المقصودہ او للمؤمن لیس المال دا دید بانی تنبیع دا کہ دا مومنانو مقصد چکم دے پا جہاد کی دا مال نہیں بل الاسخان فی القتل بلکہ گرمائی دا پا قتل کی لعداء کلمت اللہ دا پارا دا اعداء دا کلمی دا اللہ تعالی اغیلا چکم دینو دا مومن مقصود چکم دے اغا مال نہیں شہادت مطلوب مقصود مؤمن او نمالی غنیمت نکیشور کشائی دا شہادت چ دے دا مطلوب و مقصود دا مومن دے نہ مال دے دا غنیمت او نچ دے کشور کشائی دا بل پدی کی والتلقین الا صبر او تلقین دا صبر تا دا دی رکو خلاصہ دا یا ایوہ النبیو حرد المؤمنین علی القتال اے نبی علیہ السلام تیزی ورکا مومنانو تا پا جہاد بانی ان یکم منکم 20 صابرون پا شرط دے کچریوی دا تاسونا شل صبر کون کی یغلبو 200 دی بغلبہ کئی تدینو پا 200 باندی دا سو مقابلہ شوا دا سو کافران و سو مسلمان مقابلہ شوا یو پا شل یو طرف تا شل کافرانی اور دی طرف تا چدین یو مومنی دا سے اندازی نو یو با دا شل مقابلہ کئی شاب نور کئی تختب نکی ابتدائی دا حکم وَإِن يَكُن مِّنكُم 100 او کچرے وید تاسونا سل نو یغلبو 1000 من الذین کفروا دی بغلبہ کئی پا ضربانی دا کسانی چی کافرانی دا سو مقابلہ شو دا خو یو پلس شو آغا سنگا خم یو پلس شو یو پشل دی
شل کی د 200 مقابله کوي سو شو یو پلس شو یو پشل شو هغه مې یو پلس دی دا مې یو پلس دی حساب کا خطا شو نو معنا دا شولا چې د یو او د لسو مقابله وي بانهم قوم په سبب د دې چې دادا سے قوم دی لا يفقهون چې دی پویږي نه فقاهت پکې نشته ده کنه دالو کوټی ګرانه وا ابتدا کې د مؤمنانو کمیو نو مقابله زیاته وا رست مؤمنان ډیر شو نو الله تخفیف نازل کنو الان خفف الله عنكم اوس الله تخفیف وکړه تاسو نه وعلم ان فيكم ضعفاء او عالم د الله تعالی چې پتا سو کې کمزوری ده فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 بشرط دی کوي د تاسو نه سل صبر کوون کی نو دی بغلبه کوي په 200 باندې د یو د دوه مقابله شولا وإن يكن منكم 1000 او کوي تاسو نه زر نو يغلبوا 2000 دی بغلبه کوي په 2000 باندې نو معنا دا شولا چې مقاتله بکی د مثلینو سره کہ دو چند دینو بیا بتشانہ گردی کہ دو چند نہ زیاتی نشا گردول جائز دی بیان باذن اللہ دا اللہ پا اذن واللہ مع الصابرین اللہ دا صبر کو ان کو سر دے نصرا وعونا ما کان لم یکن لو اسرا حتی اسخن فی الارض نشت دے نبی علیہ السلام لرا ندی مناسب نبی علیہ السلام لرا ویدی دلارا قیدیان تردی خبری چی گرمایو کی فزمکہ کی تريدون عرض الدنيا تاسو اراده لرئ د سامان د دنیا والله يريد الاخره او الله چې د اراده لري د آخرت دا نازل په شان د اسارا د بدر کې چې بدر کې او یا قیدیان چې دي اگر آلو عباسی مندوخ کې په اسلام مشرف نو غوم پکيو نو نبی کریم علیہ السلام دی سره مشوره کولا چې سوکو ابو بکر سے بویل چې دا ستا قوم دے مال با والو وصل با والو طاقت با حاصل کو دی با مسلمانان شي د دی اولاد با مسلمانان شي عمر سے بویلو چې د دین موږ د خیر تمنه لرو دی موږ حالت کې تاسو تړ کولې دومره مودا دلته مرادي مقابله در سره کوي داسې به وکړو چې مال تر راکې د بخپل شدارو وجنم او بکر سے بخپلو یا علی سے بخپلو وجنی پل پل صدار بوجنو خسکم جہان پاک زان بت اخلاص کو نبی سامو فرمائل چی عمرہ ستا مثال دا عزیز علیہ السلام دے ابو بکر سا مثال دا جبریل علیہ السلام دے جو علیہ السلام بدمہ کی تولیگو چی دن خورا روڑا مکوی سبکی گی عدم سام بی دا غولاد بی بیاب فرمان برداری نا فرمانی بی جنت بی دوزخ بی جزا بی سزا بی پناہ خدای زمانہ پیدا شو هغه بیا عذابی گی هغه مایوس راغی علیہ السلام لاړ هغه ورته په خدای پناه غواړم چې لګلم چمتان خورم سختیو کلا الله په قبر داروا هغه مقرر ک مقصد داو چې ابوبکر سے نرمیو کلا تا سختیو کلا عمل پر د ابوبکر سے بوشو دی باندې فدیه کې خدای شولا چې مال لاوړای حضرت عباس سے توم دا حکم شو هغه ویل چې دا خو ما سره نشتا حضرت حضور تو فرمایل چې تراتلی ام الفضل ته سویلو چې دا مال سنبال کا پتہ نه لګي دا بغار شي وې دغه وخت د ماړه کې د اسلام رڼاو ګرځي دا د دین بلی سو خبر نو یو زما اهلیت خبرو چې ما ته ویل ایو ذات خبرو ما نو الله دای په نسبت کې د آیات نازل کو چې دا تاسو لپکار نو چې دا مغستو خو بیا الله تعالی عفو کلا حضور اسلام دیر خفغان خارک ولکه عذاب نه یو عمر بخلاص شو ټول باندې عذاب او تکلیف چې دې دار اغلو الله داغه ذکر فرمایي لولا کتاب من الله سبقا کنه کتاب د الله تعالی د طرفنا چې مخکې تیر شو چې تاسو تعفدا لمسکم فيما اخذتم عذاب عظیم خامس کړه تعالی درا هغه تاسو غست دي عذاب عظیم فکلوا ما غنمتم حلال طیبا اس دل حلال دے بس یادت شو خوره تاغنا چې تاسو غنیمت حاصل کړي دي
چا په دې فدیه چې کوم دي اغستل دي حلالا طیبا حلال طیب چې نفس ښه ګڼي. واتقوا الله الله نه ویریږئ ان الله غفور رحیم بیشک اللہ تعالی بخونکے دے اور رحیم دے رحم کونکے دے. دا من چکم دے دا پہ ابتدا کے اغا وقت کیو امام سیبوی چے بس پہ دے قیدیانو کی یا قتل یا استرقاق دے اور من چکم دے داغے نسخ راغلے اخت المشرکین حیث سقفتموہم مشرکان وجنے چکم دے مومے مسل تکی وجنے من وسر مکوے احسان وسر مکوے ہاں کلا مبادلہ دا قیدیانو کیگی ای سر قیدیان مسلمانانی دی یو بل سر تبادل پا دی طریقہ بانے کئی نو دا کی دیشی بیان. دا لسم رکو شروع کیگی دا سورہ انفالنا دا دی رکو مخ کی سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو الترغیب الى الجہاد اونا اذن کذالکا مخ کی ترغیب جہاد تا دلتم ترغیب دا جہاد تا والترغیب الى الحجرت بل دلت ترغیب دا حجرت تا فإن فی بعض سور الجہاد لا بد من الحجرت ذنی موقع دا سے پیخشی کہ بغیر دا حجرت دا جہاد نکیگی وطن با پریک دے آنو بیا با چکم دے جہاد کئے نو دی کے ترغیب چکم دے اگر حجرت توم داراغ پکنو. دا دی رکو خلاصہ بیان الدفعة الثالثة عشرہ قانون الجہاد بیان دا دیارلسم دفعے دے دا قانون الجہاد بأن فی المقاصد السیاسیت لا بد من رعایت اقوام المسلمین ممن لهم تعلق بالمرکز بأن هاجروا فمقاصد سیاسیوں کے دعایت دا قومون بلا بدی دائی مرکز سر تعلقی پدیسان سرا چی حجرت کری دکاو کہ حجرت چکمو دا علامہ دا پارا دا ایمان او دا اسلام و بیان الولایت بین المؤمنین المہاجرین بیان دا ولایت تے پما بین دا مومنین و مہاجرینوں کے وعدم الولایت مع المتخلفین عن الحجرت او عدم دا ولایت تے عدم دا دوستے دے دا متخلفین سرا دا حجرتنا والترغیب الى النصرت مع المتعلقین بالمرکز اور ترغیب دا نصرت تا دا متعلقین دا مرکز سرا والترغیب الى الجہاد اور ترغیب دے اور چکم دے دا جہاد تا وان ترک الجہاد سبب الفساد الکبیر او کہ جہاد پریک دے دا سبب دا فساد کبیر دے والتذکیر بما بعد الموت او پنور کول دی پاغ واقعاتو کہ پست مرگراتون کی دی. یا ایوہ النبیو اے نبی علیہ السلام قل لمن فی ایدیکم من الاسرا وہاں چاہتا جستاز پلاسون کی دا قیدیانونا ان عالم اللہ فی قلوبکم خیرن پشرط دی کہ عالم اللہ پاک ستاز پڑھونو کی دا خیر ستاز پڑھو کہ خیرونو بیا بخدیتا معلومی خودنو یوتکم خیرن مما اخذ منکم درب کشی تاسو تا بہتر داغنا چتان ناغست شوے دے ویغفر لکم تتما مغفرتم کی واللہ غفور رحیم اللہ تعالی بخون کے دے اور رحم کون کے دے. یو خو خیر دا دے کہ تاسو اسلام بانی بمشرف شے پا ایمان بمشرف شے نو اللہ بدل ایمان و اسلام در کی بل مال بمزیاد سی. حتی عباس سے بوائی کہ زمان تقریباً 6 غلامان دی او ہر یو تجارت کی او کم از کم تجارت پا 6,000 کی کئی دا غورا دا غینا تیلا اللہ خمقام بیا ورکنو مالدار شو او چکم دینو سرخروئی ہر سپکرالن ویریدو خیانتا کا بدھت دے کدیر آدری خیانت ستا نو فقط خان اللہ بیا تخپکی گما دی خیانت دا اللہ سر مخکم کردے دے مخی پیغمبرانو سر خیانت کردے فامکن منہم اللہ قدرت ورکو پا دوی باندی او چکم دینو پا بدر کے قتلن و اسرن سو قتل شو اسو قید شنو واللہ علیم حکیم اللہ صاحب دا علم دے اور صاحب دا حکمت دے. دوست ترغیب دے ایمان تا ہجرت تا جہاد بالمال تا جہاد بالنفس تا. ان الذین آمنوا بشا کسان کے مومنان دی
وهاجروا او هجرت کوي وطن پر خودی د پاره د اعلان کلمت الله وجادوا باموالهم پخپلو مالونو باندې وانفسهم بنفسونو باندې فی سبیل الارض خدای کې والذین آووا ونصروا آکسان چې ځای ورکړي د نبی علیہ السلام ته مؤمنانو ته او امداد کړي د دوی چې انصار دي اولئک بعضهم اولیاء بعض دا کسان بعض دوستان د بعضو دي والذین آمنوا آکسان چې مؤمنان دي دې سره به تاسو تعلق کوئ دی سره به نصرت کوي د دې به امداد کوي والذین آمنوا آکسان چې مؤمنان دي ولم یهاجروا اجت نه دې کړي وطن نه پرې خو دې مالکم من ولایتهم من شای نه تعال دران د دوستۍ د دینه د سشینه دی سره به تعلق چې کم دې دانه ساته بلکې د دې ارسم ستاسو د دې میز کې نشته ده ځکه دلته واقع کې اختلاف د دار راغی مانعی میراث را میدان چهار رق و قتل و اختلاف دین و دار مواند میراث سلور دی رق دے قتل دے اختلاف د دین دے اختلاف د دار دے نو دی ستا سره بیا تعلق نشته ده حتی یهاجروا تردی چې دی هجرت کی و ان استنصروکم فی الدین کدیستان طرف د امدادو کې د دین په باره کې د دې مثلا د تو طاقت نی تاسو امداد غواړي فعلیکم النصر تاسو باندې به امداد دی الا لا قوم بینکم منهم میثاق مگر پدا سے قوم میں امدادی سره نه کوي چې ستاسو د دې په کې وعده مصالحتي وعده بنه ماته وي ولا ما تعمل بصیر پاک عمل کوي تاسو بینا د فیجادیکم والذین کفروا دا د مؤمنان بالمقابل ذکر کوي آکسان چې کافران دي بعضهم اولیاء بعضن بعض دوستان د بعضو دي نو الا تفعلوه نو چې باید دوستان د بازو دي نو ستاسو د دې په منځ کې نشته دی د کافر نه مسلمان میراث نه وړي د مسلمان نه کافر میراث نه وړي کفر چې دی دا معنی د ارث لپاره دی الا تفعلوه کچری تاسو دا کار نه کوي چې تولید مؤمنانو دا او قطع د کافرانو سره دا تکون فتنه فی الارض شی به فتنه پزمکه کې و فساد کبیر ډیر لوی فساد به جوړ شي بیا به کفار غلبی او تاسو به جهاد کوي نه والذین آمنوا آکسان چې مؤمنان دي وهاجروا هجرت کړي وجادوا فی سبیل الله جهاد کی د الله په لار کې والذین آووا ونصروا آکسان چې ځای ور کړی دي نبی سامو مهاجرین ته او امداد کوي د دې چې انصار دي اولئکم حقا دا مومنان دی په حق سره کرا دا بیا ایمان بالموافات مسئلې ته اشارت کړي لهم مغفرت و رزق کریم دی د پاره مغفرت او بخشش ته او د رزق مکرم دی خیر رزق بولا الله تعالی ورکی والذین آمنوا من بعد انت ایمان پس لدینا وهاجروا هجرت کړي وجاهدوا جهاد کې معکم د تاسو سره فولئک منکم دا د تاسو نه دی رحم بعض مولا بعض فی کتاب الله او صاحبان د خپل ولای با اولادی په بعض سره په کتاب د خدای کې معلومه شولا چې مزار د میراث دا په دې صله رحمه باندې په خپل ولای باندې ابتدا کې به وسړي بل سره وعده وکلا هغه ته سلمی سلم کا وحربی حرب کا ترسمنی وارثو من کا زما سول بستا سولی زما جنگ بستا جنگی زبطان میں تب زوان میراث وړي دا چې کوم دینو په دې موالات په طریقه باندې میراث وړي شو او چې کله دا آیات راغې نو بس هغه د موالات مسله چې هغه ختمه شولا اوس په مدار د دې په قرب دی چې څومره نږدې وي نو حق به د قریبي بیا به د پاره د بعید وي چې قریب موجود وي نو بعید ته به محرومي دی به دغه د پاره حاجبي ان الله بكل شيء عليم بیشک اللہ تب ہر چیز بانے عالم دے بعد معلوماتنا دادی چیز عدل ذکر شو